نامه مهمه نامه مرغان تنگ مشهوره دی لکه بزرها و سیلگری دی درچی دی سر شوت مو کلی دی خطورا تنگ نومی دی و دی چی زه گزارا چکم سیلگری رچی دی زه چی زه وسیگم دی زه چی ده ما تینت دی خمام لگه آدی دی ما نامه مستو دی اسی دون که بر می جنسه منزینه کور می علاکی سرتلوکوت لیلی کام آل شرزای کور می پنچلاب چرانگ چی جکل حکمات فچستان فریشن وکه اخ چرانگ شی موت او تل دورانی کم بلا شپی کال بعد چراغ لیلی کور مخاتم و نیچ شیان رچنه بلا حکمات موتا رکڑی و خاقا موتا ایوام بیماری می لورتا پیخش والا دا مایده از یو دکتر گولی ورکردی واقعی گولی نا مناش والا چنک مناش والا یا موتا چیم سل والا جد خبوتا شکر الحمدلله اب چیم سل را نخاتم دیوز خو نور نمزدوری که واشن بچی می واده دی و وکمات رکردی و چار لاک دا کور دا پار خامانا پا بیماری بند لادل ایوان را تا پات نش والا زمانو مروان ما پریدی یوکیشم نشته سراک نشته ادی زو تا روډ را تیر شي سکول منظور شي د زنانا او سکول سره د لکه چې شتونه دا مون اوري دا ډېر مو یو زنانا نه د سکول ویله او مې شومونه لاندر زیات تکلیف ده یو بیا د روډ تکلیف ده سپاتول ضرورت سپاتول نشته د لکه جام اوري دا مون سما خانه جی عمر مو بس ये वो इलाका है जहाँ पे अभी तक बिजली नहीं आई। वाला मजबूर ज्यादा कारोबार शुरू कर शत वाला खुदा बंदे गुजारा न चीज डेरा कम ملایی جی پای سال زه دست مشون بچای اون تقریبا ده پندره کول اون اغنا بعد زه ده کورو بور کن امو ده لکی ده کورو بور در زیاد چیز ده لکی درشات کن یه بلکل اوریجنل شهد ہے اور یہ جو صاحب ہیں مستود صاحب تو ٹرائی کرتے ہیں تو رات آنگا بالکل پیور خالص ذائقہ داغا اوریجنل شاتی دا ټول کینیڈا لا برتنیا لا امریکا تا بار ملکونو تا زیات و زیدا زیات نه زیات په هغه استعمالی کې دوایون زیړی شات وشي دا تقریبا شپتات یا سل کیلو پر برابری شاد ما فاختی خوڑای نشون چه ماته پشاور نه کوارت نه فرنده نه تل نه ساده نه فرده چینار نه لما بود نه لاور نه زیاد نه زیاد بار ملک توزی مکوز خپل گاکیان دی غای بار ملک تو باسی خزیاد دا که نداله ووزی دا گبین چه زه خرس کن دی مشمون تا زه خواروک پر اوڑاما لگون مگون شو تینده منده شو تماتر شوالو دال مال شوالو اور آگے بہت زیادہ گاؤں ہیں جس کے لیے کوئی سڑک ہے نہیں اور اسی نلے میں لوگ آ کے آتے ہیں پیدل سامان لے کے آتے ہیں صدا جاتے ہیں مارغان آتے ہیں اور اس کے علاوہ اگر بیماری ہو تو چار پانچ بندوں پر مشتمل اس بیمار کو چارپائی میں اٹھا کے لے کے آتے ہیں اسی رستے پہ اور ایک گاؤں سے اس مین سڑک تک پہنچنے کے لیے مریض کو پہنچنے کے لیے چار گھنٹے لگتے ہیں سالور پنزور زبی مخ کی بھی آئی ہے ڈاکٹر تھا یہاں پر مرد اور خواتین زندگی کیسے گزارتے ہیں دا مطالبہ کہو دا لاسان سکول مطالبہ دا کہو والی دا گا وہ بے لختی دا کل خاشان دا لختی مطالبہ کہو